زمارونو چې کله د یو کس د واده اولنۍ شپې او د خپل بیبي ته ورنږدې کیږي نو دا مهرباني وکړئ چې لږ د علما کرامو نه تپوس کوئ چې زمونږ د دین د دې په باره کې څه تعلیمات دي، ورنه یقیني درته وایم د بې علمۍ د وجې نه چې خلکو څومره مسائل جوړ کړي دي نو سړی چې هغه واوري نو حیران به پاتې شي. مثال په طور باندې کله چې یو کس خپل بیبي ته په اول ځل نږدې کیږي نو د دې ښځې او د خاوند د ملاپ د وجې نه د ښځې دننه یو پردی چې هغه د دې خاوند د ملاپ د وجې نه هغه زائل شي او د هغې نه وینه راشي. دغې ته په عربۍ کې ویلی کېږي پردی بکارت. نو اوس زمونږ په عوامو کې دا خبره مشهوره ده چې یاره یو زنانه داسي چې که هغې سره خاوند ملاو شو او د هغې دغه وینه را نغله نو بیا هغې ته هغوی غلطه ښځه وایي، غلط ګمانونه پې کوي، غلط شکونه پې کوي او ډېر خاوندان چې کوم دی بیا د خپلو بیبیانو نه نفرت شروع کی. نو صاحب په دې خبره باندې ځان خپویه کوي چې دغه پرده دا کم چې د زنانه دننه وي او د خاوند د ملاپ د وجې نه عام طور هغه زائل شي او وینه راشي نو دا ګوره څه ضروري نه ده چې دا د صرف د دغه خاوند یعنی د واده نه پس چې کوم دی نو هغه ختم شي او وینې دې روانې شي. بلکې زمونږ د دین په کتابونو کې وایي چې دغه پرده په ټوپ سره که یو زنانه چرته درز وخوري یا را پرېوتله یا یې څه ځای نه ټوپ کړل یو جینۍ او اگر چې واده لا شوی هم نه دی نو هغه دومره باریکه پردی چې هغه د هغې سره زائله کیدی شي. همدغسې د کثرت حیض د وجې نه چې کومې زنانه ته بیماري ډېره راځي د حیض ماهواري په هغې کې مکثر دا زائله کیږي یا دننه که یو زخم جوړ شي د هغې د وجې نه هم زائله کیږي. او همدغسې چې کومه ښځه کومه جینۍ بې واده ډېره موده کینی رشته رانشي واده اونشي نو د هغې د وجې نه هم دغه پرده چې کوم دی دا ختم شي او دا زائل شي. نو افسوس په دې خبره باندې دی چې خلک په دې باندې پوه نه دي او ماته یو ملګري دې پورې ووي چې یو کس خپله بیبي دې ته پکې خبره ورسېده چې هغې مړه کړه طلاق خو څه کې مړه کړله او څومره ښځو ته د دې د وجې نه طلاقونه وشو. په دې یو کال کې هغوی ماته بیان کو چې څه ډېر کافي حده پورې یاد کړل چې دومره زنانه د دې د وجې نه طلاق شولې او دومره چې کوم دی خپلو خاوندانو قتل کړی د دې صرف چې یاره د دې وینه په اولنۍ شپه باندې نه ده راغلی. نو دا زمونږ یو جهالت دی الله دې معافي وکړي. زمونږ د دین زمارونو د په هر یو کار کې زمونږ دین کې داسې څه کمی نه دی پاتې چې زمونږ د ژوند یوه حصه او په هغې کې زمونږ د دین تعلیمات نه وي. نو لږ دا دې نوجوانانو ته درخواست دی شادي شده حضرات یا هغه چې د چا واده کېدو والی واده لا نه شوی چې که مثال په طور د دوی رشته وشي واده وشي نو لږ د علما کرامو سره میلاو شي. صرف د خپلو ملګرو په خبرو باندې اکتفا کول، یو نه تپوس کول بل نه تپوس کول او هغې کې غلطې خبرې اکثر داسې وشي خپلې بیبي څه په اوله شپه باندې داسې کول هغه د ځان نه هېرول او دا واغه نه دا یو عالم سره کېنه چې تا عالم په دې باندې پوهېږي چې کله ستا د خپل بیبي سره اولنی ملاقاتي نو ته به د هغې سره څنګه میلاویږي، ته به خپل تعلق څنګه جوړی، ته به د هغې سره مخکې ژوند څنګه تیری، هغې ته به څه خبرې اترې هی. نو دا د علما کرامو نه لږ مهرباني وکړئ تپوس کوئ چې تاسو ته د دغې دپاره هم څه تعلیمات میلاویږي ورنه بیا به دغه مسائل جوړیږي. نو دا یو جهالت دی. اگر چې دا موضوع ډېره